څنګه تا ته شم نږدې بخښنه غواړم نه ختمیږي فاصلې بخښنه غواړم خاموشي شوه د مې خپل نه خندا لاړه ما د زړه وکړې کیسې بخښنه غواړم او په کار نه وه خو ګیلې مې درته وکړې خو چې وشوې د هغې بخښنه غواړم و چې موږ څنګ په څنګ خبرې کېدې راپسې رنګ په رنګ خبرې کېدې دلته کې زه په وینو رنګ پروت وم او هلته اترنګ اترنګ خبرې کېدې دلته کې زه په وینو رنګ پروت وم او هلته اترنګ اترنګ خبرې کېدې او بیا د یو چا د ښایست ذکر وشو چې د بنګړو د شړنګ خبرې کېدې بیا د یو چا د ښایست ذکر وشو چې د بنګړو د شړنګ خبرې کېدې او کیس صاحب چې په کوم کلي کې ټوپکې نه وي هلته رباب د ټنګ خبرې کېدې چې په کوم کلي کې ټوپکې نه وي هلته رباب د ټنګ خبرې کېدې او خیاله نو ځکه به جنګ نه ختمېدو او روغه کې هم د جنګ خبرې کېدې او خدای دې خیر کړي واورې ښه خدای دې خیر کړي ډېر بدرنګ خوب مې لیدلې ته وې ما سره په جنګ خوب مې لیدلې لا تر اوسه یې خوشبو محسوسوم ستا د غاړې د لونګ خوب مې لیدلې لا تر اوسه یې خوشبو محسوسوم ستا د غاړې د لونګ خوب مې لیدلې او ملا جانه چې د دې تعبیر وسه وي موږ روانو څنګ په څنګ خوب مې لیدلې ملا جانه چې د دې تعبیر وسه وي موږ روانو څنګ په څنګ خوب مې لیدلې او نور خیال پکې د مینې سوال کولو ستا کوڅه وه زه ملنګ خوب مې لیدلې زه چې کله له غربته کور ته راشم واوا مه کوئ خو صرف واورئ ښه زه چې کله له غربته کور ته راشم ځان ته ډېر یم ملامته کور ته راشم په دې شکر چې مې مور او پلار ژوندي دي د بېبې د برکته کور ته راشم په دې شکر چې مې مور او پلار ژوندي دي د بېبې د برکته کور ته راشم او کله کله راته چیغې وخي راشه کله کله بې مینته کور ته راشم او دیوالونه یې زما په شانتې وران دي زه د ځان په شان بېچته کور ته راشم مننه دیوالونه یې زما په شانتې وران دي او زه د ځان په شان بېچته کور ته راشم چې زمونږ جدایي پکې راځي نو خیران صاحب چې زمونږ جدایي پکې راځي نو قسمت ووهم فلته کور ته راشم چې زمونږ جدایي پکې راځي نو قسمت ووهم فلته کور ته راشم او نه مې کچ شته نور خیاله نه ښایسته یم زه په دې یم بې قیمته کور ته راشم بس دغه دوه درې اخري شعرونه ډېره مننه چې ما ویل کمرمه ته راغاړې وتې ما ویل کمرمه ته راغاړې وتې قربان صنمه ته راغاړې وتې او ما د ځوانۍ خواږه لیدلې نو د جانان غمه ته راغاړې وتې او کیدی شي روغ شمه یقین لرمه کیدی شي روغ شمه یقین لرم او که محترمه ته راغاړې وتې او غمه زه ټولې دنیا پرېښودمه یو ستا منمه ته راغاړې وتې خیاله دا دومره انتظار د څه و چې ما ویل زمه ته راغاړې وتې ډېره